شهرت نه ګورې ډېر ځان ساتئ، شهرت نه دی د دې نه ډېر ځان ساتئ. دې باره کې امام ابن کثیر ډېر آثار نقل کړي دي. علماء د شیخ البانی رحمه الله خبره ډېره خوښه سلسله حدیث صحیحه کې هغه فرمایي او زه اکثر بیانوم هغه وایي الظهور یقسم الظهور. ظهور معنی شهرت، یقسم الظهور د املاګانې ماتئ، د شهرت کوشش مه کوئ. څومره چې تاسو ځان لای وئ خوشي وئ هغه نو فایده کې ډېرې وئ، ځکه چې څوک په شهرت کې واقع شي نو هغه پرې فتنو کې ډېر واقع کېږي، ډېر مشکلاتو کې واقع کېږي. نیکان خلک نه غواړي شهرت، خو هغې له الله سې ورکوي، لیکن کوشش به نه کوئ. او حدیث کې به راغلي که نه ان الله یحب العبد التقی الخفی، الله محبت کوي د هغه بنده سره چې تقوادار وي او خاموش پټ چرته ناست وي، بس ذکر ته وزګار. او بل یو خبره هغه اوله کې زما نه پاتې شوه د اخلاص سره متعلق. د اخري خبره عرض کوم، خبره دا ټیم ما سره ختم دی. هغه دا ده چې اخلاص دا په دې وخت کې تقریبا مفقود دی، مفقود الا ماشاء الله. زه به خپل ځان یاد کوم، زه به خپل په ځان باندې قیاس کوم، دا نه یم چې تاسو یم، خپل ځان یادوم. اخلاص من کې ډېر ورک دی اوس په دې وخت کې. غټ سبب د دې لپاره څه دی؟ خفه کېږو به نه ښه، غټ سبب د دې لپاره تصویر او ویډیو ده. د خلکو اخلاصونه تباه او هلاک کړه. او زه تعجب دا کوم مونگہ په نور امور کې خدا ویل چې ارجی رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم حدیث ویلې مطلق ویلې، خاص کر دې حدیث ملګرو ته چې تر جرابو حدیث راشي او څوک پای کې تعویل باویل کوي چې ارجی دا پیړ جرابې پکار دی، چمړو ته پکار دی، هغه ټیم کې دا جرابې نوې او وغیرہ کنه تل تسوي حدیثو کې مطلق جراب راغلی دا قید پکې نه راغلی چې چمړو ته لګیدل او کنه لګیدل خپل پسین خلی او کنه خلی او شفاف او غیر شفاف دا قیدونه موږ رد کو کنه رد کو. حدیث کې مطلق الجواب راغلی، نو په حدیث کې خو مطلق تصویر راغلی، نو کیمرې پکې د کم ځای ذکر راغلی دی او د غیر کیمرې په کم ځای ذکر راغلی دی. حدیث کی تصویر نہیں راغلی. او بیا دې ته مې سوچ وکړو عذاب یې څومره سخت دی. خدایات لري چې کله ګناه عامه شي د هغې خوف د خلکو له زړه نه به یې وځي. د تصویر ګناه عامه شوې ده او زه ډېر انتهایي معذرت سره ویم، زما بېادبي وشمارئ. په دې کې غټ کردار ګورې د هغه د علماو دی چې هغې خلک په دې ګناه باندې جرأتمند کړي دي. یاره چې وایي دا تصویر پکې خیر دی داخل نه دی، وایي دا پکې نه داخل، دا پکې نه داخل. وی ته دې ته تصویر مه وایه، ته دې تصویر نوم کټ کا، موږ به اجازت درکو. تصویر ورته وی نو په حدیث کې خدا راغلی ان اشد الناس عذابا یوم القیامة المصورون، دی ویلي که نه المصورون. او دلته یو خبر یاد لرئ دې حدیث کې لږ سوچ وکړئ تاسو، ان اشد الناس عذابا یوم القیامة. ما چې سوچ کوو په دې باندې چې ګوره کم سړی چې تصویر وباسي د عذاب د فرعون د عذاب په شان ذکر کړی دی. تاسو به مهران شي دا څنګه؟ قرآن کې الله څه ویلي؟ فرعونیانو باره کې الله څه ویلي؟ ویوم تقوم الساعة ادخلوا آل فرعون اشد العذاب. قیامت چې کله قائم شي ومویلی شي فرعونیان شدید ترین عذاب ته داخل کوي. او نبی صلی الله علیه وسلم تصویر والا باره کې څه وایي؟ ان اشد الناس عذابا یوم القیامة المصورون. ولې ځان د فرعون سره په عذاب کې شریک یې؟ تصویر ایستلی او نه ایستلی. زه یم بلال حبشي رضی الله عنه د حبشو یو غلام هلته راغلی د نبي صلی الله علیه وسلم سره کم تصویر یې و چې نن یې موږ دلته په راوړه کې نوم یادو. په برطانیه کې هم خلک پیژني، په امریکا کې هم خلک پیژني. زمونږ مقصود خو هغه صرف د الله رضا. زما تصویر څه کار دی؟ زما تصویر خلک یې دی او که دي؟ او ځینې خلک پکې څه وایي؟ دا یو ټکی وایم، ځینې خلک پکې وایي په دې دعوت ډېر ښه کار کېږي. وایي داسې وایي که نه وایي؟ د دعوت کې ډېر ښه کار کوي. خفه کېږي به نه ښه، بېادبي دې معافي. دا به سبا یو سړی وایي چې یاره جي دلته د دعوت کار ډېر مزدار کېږي که نه، راشي یو ډولکی پکې مخکې وهو داسې خلک به راجمع شي، داسې مزهدار دعوت به وشي چې یا یو بیان نه مخکې
یو سندره بدلته ویل کېږي، یو ګاڼه بدلته ویل کېږي. څه به وایي دعوت کار ډېر ښه کېږي، خلک راجمع کېږي، لو پران ټول به راشي دلته سی به د یو عالم بیان به اوري، مخکې به ته لږه سندره ویو. جایز وي؟ دا څه بهانه ده؟ دا څه دلیل دی؟ زمونږ څه عجیبه غوندې دلایل دي. دلته چې اداره کې یو ملګری هغه خبره ذکر کوم اکثر زمونږ دلیلونه داسې دلته یو کس دی، هغه عام کس دی چې چېرته رفع الیدین کوي، ملګرو ورته ویلي چې یاره موږ تا خپل استاد سره مخامخ کوو، چېرته یو واده پروګرام و، کیسه مختصره ذکر کوم. د واده کې ناست په بیټک کې ناست دي، یا هغه ملګرو د یو بدعتي ملا نه تپوس کړی دی لیډیز ملګري په مخ کې چې یاره استاد جي د بهتر اکثر علما ته استاد جي وایي، استاد جي رفع الیدین څنګه دي؟ هغه ورته څه وایي؟ دلیل بلیلم اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم، رفع الیدین نشته. جدي هغه دغه ته وکتل، هغه لیډیز ملګري ته وکتل، امیر سړی دی، هغه ته وکتل ولیدو، هغه ورته راوچه شو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم، رفع الیدین نشته. دا څه دلیل دی چې ته پیش کو چې زه بیا عمل وکړم؟ دا هم څه دلیل دی؟ دعوت پې کېږي، په ګاڼه هم ښه دعوت کېږي. سوال لته کوم د دې ګن نه ځان وساتئ، ورې دې تصویر مسویر نه ځان وساتئ. دا غټه فتنه ده په دې دور کې. قسم په الله زه ښه په تاکید سره دا قسم کومه چې زمونږ اخلاصونه دې خراب کړه. ما ته چې دا کیمره مخامخ زما پړه کې دا نه راځي، یاره دا به اوس وروسته خلک اوري وایي بېچاره داسې ناشنا بیان یې وکړه. او کله کله پکې دا بعضې د دې عالم شکل هم ښه پوره سیکي، ښځې هم پکې سیکي. شیخ محترم شیخ حمید الله حفظه الله بلوز ما د دې باره کې څه لږ نصیحت کړی و. هغه ویل اکثر به دې ګریسي د عالم دا شکل لري، ویل دا هم خلک سیکې. ویل یو موږ ملګری ویل هغه چېرته په کور کې به د یو عالم ویډیو لګولی و، ویل چې کله ویډیو بشو چې ویل هغه مور یې ومشره ښځه ویل هغې ویل چې یاره د دې عالم سترګې داسې، غوږ یې داسې او ګیر یې داسې و او لاسونه یې داسې و. ما ورته ویل چې ابۍ تا خو دغه ټول شکل یې زده کړی، تا خو مثلا نه یې زده کړی. څومره فتنه، څومره نقصان دی په دې کې. زما وروڼو دا زمونږ اخلاص خرابوي. هسې نه چې په ورځ د قیامت راته دا ویلی شي، حدیث صحیح کې راغلي چې الله رب العالمین به وفرمایي ریاکارو ته لاړ شي خپل اجرونه او خپل ثوابونه د هغه چا نه طلب کوي چا ته چې ځان ښودو. ستا زما څه نشته دی. الله رب العالمین دې موږ کې اخلاص پیدا کړي. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. وصعدنا للعلا رحمة سيقت إلينا من سماوات علا وبها نحن ارتقينا وصعدنا للعلا.